بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو السلام علیکم ملګرو نن به موږ د 15 داسو ښارونو په باره کې خبره کوو چې هلته به زموږ شان خلک اوسېدل لیکن اوس دا ښارونه د اوبو لاندې موجود دي. د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې زموږ نوي راتلونکو ملګرو ته درخواست دی چې زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکان پریس کړئ چې زموږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم ملوي. نمبر 1 یوناګونی جیما جاپان. ملګرو دا ښار په 1985 کې دریاب شوی و. په دې ښار کې عجیبه څیز په دې کې موجود پیرامیډ دی. دا هم هغه شان پیرامیډ دی څنګه چې تاسو په مصر کې وینئ. دا پیرامیډ تقریبا 82 فیټ بلند دی لیکن تر اوسه پورې چا ته پته ونه لګېدی چې دا پیرامیډ چا جوړ کړی دی. ویل کېږي چې دا ښار د 2000 کاله مخکې د 30 زلزلې د لاسه ډوب شوی و. دا هم ویل کېږي چې دا ښار تقریبا 15000 کاله مخکینی دی او سخل خدا هم چې دې ښار کې څه سیزونه داسې دي چې هغه انسان نه دي جوړ کړي بلکې دا ټول سیزونه قدرتي دي. 2000 کاله نه ډوب په دې ښار کې هره نشانی اوس هم کتلی کېږي. نمبر 2 شیچنګ. ملګرو د دې ښار قصه ډیره مختلفه ده. د چینا په صوبه زیچونګ کې یو جیل موجود دی چې نوم یې لیک کیانډو دی. د دې جیل لاندې یو داسې ښار موجود دی چې دلته به تقریبا 3 لکه خلک پوسېدل لیکن دا ښار یې قصدن ډوب کړی و. 1959 کې د دې علاقې د خلکو دپاره د بجلی یو ډیم جوړ شوی و چې د دې د وجې نه دا ټول ښار ډوب شوی و او د دې ښار ټول خلک یې بل ځای ته منتقل کړي وو. شیچنګ تقریبا 140 فیټ په اوبو کې ډوب دی او اوس هم هغه شان محفوظه دی. د دې ښار 15 دروازې کولا او سړکونه دا هر څه موجود دي. دې ته سیټي اپ لاین هم ویل کېږي ځکه چې دلته به تاسو ته هر ځای د لاین مجسمې میلاو شي. نمبر 3 رومن سیټي اپ بای. ملګرو دا ښار په اټلي کې د اوبو لاندې موجود دی. دا قدیم ښار د امیرترین رومن دپاره جوړ شوی و. دلته به د رومن امیرترین خلک چوټیانو تیرول له راتلل ځکه چې په دې ښار کې د ښایسته ماربلو نه جوړ شوي کورونه سویمنګ پول او د میانو ساتلو دپاره ځایونه او داسې نور سیزونه جوړ شوي وو چې هغه صرف د هغه وخت امیرترین خلکو استعمالولی شو لیکن دا هر څه په اوبو کې ډوب شو. مشهور روم بادشاه نیرو به هم د دې ښار ته د آرام دپاره راتلو. په هغه وخت کې د هر چا ارمان و چې دا ښار وویني. تقریبا 600 کاله مخکې په دې ښار کې خلک آباد وو لیکن بیا د بی اپ نیپلز اوبو په بره راوچتېدل شروع کړل او دا ښار یې ډوب کو. اوس هم په بی اپ نیپلز کې دننه دا ښار په هغه حالت موجود دی او خپل تاریخ یې ژوندی ساتلی دی. نمبر 4 تونس هرسولین. ملګرو په 2001 کې دریاب کېدو والا دا ډوب شوی ښار په مصر کې دی. دا په مصر کې موجود دریای نیل سره یو زوړ ښار و. ویل کېږي چې دا ښار 1500 کاله مخکې ډوب شوی و. دا ښار په خپله زمانه کې یو پورت یعنی بندرګاه هم و. دلته بحري جیازونه د تجارت لپاره راتلل. اوس هم په دې اوبو کې دننه د 60 نه سوا بحري جیازونه موجود دي. د دې بحري جیازونو سره په ډیر تعداد سره سره زر او قیمتي سامان هم میلاو شوی و. د اوبو په 1500 فیټ ژوروالي کې موجود دا ښار اوس هم په صحیح حالت کې دی. په دې ښار کې جوړ شوی مصري سکلچر اوس هم په اوبو کې دننه ولاړ دی. نمبر 5 عطا آباد پاکستان. ملګرو په آخره کې عموم خبره کوو زموږ په دې ملک کې موجود عطا آباد لیک په پارک کې. په جنوري 2010 کې جوړ شوی د دې ښایسته جیل په ځای ډیر کلی آباد و چې هغه اوس ډوب شوی دی. عطا آباد لیک په اونځا کې موجود دی. 4 جنوري 2010 کې د لینډ سلایډنګ د وجې نه د دریای اونځا مخه بنده شوې وه او د اوبو د وتلو دپاره لاره نه وه چې د هغې د وجې نه په دې ځای کې موجود هر کلي کې سیلاب راغی. د خلکو کورونه او د هغو دوکانونه ټول د عطا آباد جیل لاندې ډوب شول. د دې جیل د وجې نه تقریبا 25000 خلک بې کوره شوي وو. یو پوره کلی عین آباد په دې جیل کې ډوب شوی و او داسې د نورو کلیو هم سیسې په دې جیل کې ډوب شوي وې. عطا آباد لیک 358 فیټ ژور دی او تقریبا 21 کیلومتر اوږد دی. اوس هم ډیر خلک د دې جیل د لیدلو دپاره هونځا ویلي ته راځي. ملګرو امید لرم چې زموږ دا ویډیو به ستاسو خوښه شي. که ستاسو خوښه شي نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکان پریس کړئ چې زموږ هر ویډیو تاسو په ټایم ملاوي او خپل قیمتي رائے په کمنټ باکس کې راکړئ. ملګرو الله تعالی آباد او خوشحاله رہی. دا الله په امان.